الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. يلا خير. ستاسدوان دشمنی باوجود شانواز خان او دلاور خان د جرګی د میدان ته راغلیه. ستاسدوان کورنۍ ما دې د پاره راغوښتي چې په کوم شاملات ستاسو دشمنی ده د هغې کاغذونه ما سره دي. هغه ځنګل د کاغذونو مطابق ستاسو د دواړو کورنو نیم په نیمه دی او زما دا یقین دی چې تاسو دواړو مشرانو ته به د حکومت دا فیصله منظوره وي. انسپکټر صاحب، ما ته په دې فیصله هېڅ اعتراض نشته. ما ته منظوره ده چې تاسو دواړو ته هېڅ اعتراض نشته. د دې مطلب دا دی چې د دښمنۍ دیوال پرېوتو. زه تاسو دواړو ته دا خواست کوم چې زاړه نفرتونه هېر کړئ او یو بل ته د دوستۍ غاړې ورکړئ. دا دښمني به تر هغې پورې وي تر څو پورې چې موږ دواړو کې یو کس پیالات نه کړی. زه هم د هغه ورځې انتظار کوم چې ته به خپل سر زما په خپو کې کړي. ډېر ښه، شاباش. تاسو دواړو چې د مینې دا غاړه ورکړه، زما دا دوا ده چې الله دې ستاسو دا مینه قائمه او دائمه ساتي. راځي زه تاسو دا لوس کوم، که چېرې زما کور ته ډوډۍ راځي هغه به درته ستایي. یېرېږمه دلبره، ته زموږ د مشرانو دښمنۍ زموږ په مینه کې دیوال جوړ نه شي. لیونۍ، چې مینه رښتینې وي نو دنیا ټول نفرت دیوالونه وغورځوي. که داسې ونشي نو بیا زما د قسم په خدای، که چېرې ته زما ناوې جوړه نه شوې زما په درشل به د بل چا ډوله هېڅ چېرې کوزه نه شي. خدای دې وکړي چې زموږ د خاندان دښمني زموږ د مینې دیوال نه شي. یا گزار به دیوالونه دا نفرت کړمه، یا قربان بزان پننگ پر غرف کنم، یا بخت لکنم تایاب پدارشم، یا روخان بزنم دموحبت کنم. پانکو زرگی من گریبت نجور شیر،
خبر ایک دلاور خانہ
د محبت خبرې صرف د ښځو د خولې نه خوند کوي. مطلب دې څه دی؟ زه د خپل زوی دپاره ستا د لور رشتې غوښتو ته راغلی یم. هیلهوره شکر وباسه چې زما پټې پکې وتاړې. دا خبره دې بل ځای کړې وې نو ما به ستا پټې الزولې وې. دلبر پیژنې؟ سلام ته دلبر پیژنې؟ او بابا څنګه یې پیژنې؟ او زه کله نه یې پیژنې؟ یا بلاکا بابا موږ بابا خود زه په دې قرآن قسم خورم چې ما ستا په عزت ځان نه دی لګولی نه دی لګولی. مونږ دواړه اتفاقي مېلاو شوي یو. لږ د هوش نه کار واخله. ته لور په مرګ ته دنیا ته دا ثابت کړ غواړې چې ستا لور د دلاور خان دوی سره مینه کوي. دلا ورسان تاله په جرګه راغلی دی او په عزت دنه لور غواړي او ته په ځان باندې کلې خبرې څه د دوی په واده ستا دښمني ختمېږي نو ته انکار ولې کوې؟ زه خو ډارم چې ته دلاور ته ښه وکړه. نن راته دا پته ولګېده چې پخوانو خلکو به خپلې ژوندۍ لوړه خپلې ښخولې د لور ځواني پلار تومره کمزورې کړي. کسو وینهم شرمیږي او کسلو وینهم شرمیږي. نن د لور د لاسه زما د کور دروازې دښمن ته مکلاو شوې. دښمن ته مکلاو شوې. سلاشه دلاوره نن له پس رضیا سما په کور کې ستا امانت دی. شهنواز خانه زه به ستا احسان ټول عمر یاد ساتم. ټول عمر یاد ساتم. د خدای په امان. د خدای په امان. ته دل برباد یې؟ آخورې زه دله راغلی یم چې تاسو به ضرور راځئ. ځان نه ماشومه مه جوړوه. د دل بر کوېدل د سلطان سره په برکو دیوالې باندې شوې ده. سلطانه څه اخوا دېخوا جینۍ نه ده. سلطانه د سمندر خان خور ده. او د سمندر خان د خور رشته ماتول دومره اسانه خبره نه ده. ته ټیک وی خورې خو زمانه بدله شوله. اوس زلمي ودونه په خپله مرضۍ باندې کوي. او بوډۍ زمان دا یو خبره په خپل زړه باندې ولیږه. په دې کور ته ډولۍ راځي نو صرف زما به راځي. ته بله دې کور ته راغه نو هغه به ډېره بدنصیبه یې. تاسو د بدماشۍ په وجه باندې زما زوی تا سره د واده کولو نه انکار کړلو. څنګه دې روغ دی؟ هغه شان ته تي غلي شه بوډۍ. ستا زوی ما ته په سپک نظر کتلي. اوس به زه دا ګورم چې ستا زوی دا خوشحالي څو ورځې کوي. دلته کښې د واده سبکل لپاره راغلې یم. تاسو سره د سکول لپاره نیمه راغلې. که ستاسو زړه خري نو واده له راشئ. زه نه ستاسو خپله منتي ده. تم په تلو تلو کښې دا خبره واوره بوډۍ چې په کومه ورځ زما ورور د جېله راغې نو هغه ورځ به ستاسو د خاندان اخره نه ورځي.
بلکې هغه سمندر خان دی. Now Imana
تاسو دي شانواز خانو دا سما دا غیرت جنازه دا دا پخپل ناس پخپل کلی کی دفن کا زلور هاغا پریکنی لاسول دی تم چی دو آدل مخ کیا غیر اچا غیر سری پلاس کی ور کری دا دسوکو شانعاز خانا دا دسوکو دا دخپل لورتا نا زماد دین گور ندی لاسول کٹ کری دی زماد دین گور ندی لاسول کٹ کری دی د بختوري شپې ته وګورم او ستا د پرې شوي لاسونو ته وګورم زه ډېر افسوس راځي چې شانواز خان کاکا تا ته ډېر ظلم کړی دی ډېر ظلم کړی دی دا ظلم ما سره بابا نه دی کړی دا انصاف ما پخپله کړی دی تېره شپه چې کله ما د خپل مور پلار خبرې واورېدې نو اورې دې خپل لاسونه ما د دشمن په لاس کښې ورکړ یہ ڈولے و تو سردا شو کرا تدی کور نہ تن یہ جنا زو اتا تسرا در زی پلارا ابو زنگا دشمنان ندی توستان دی او رشتیا اتا پت تو پت تو کم ور کوا تا رشتا دا من بس گلوا پلی ستم پردا جو وچ کلم دلور پدرشل قدم تم دا بس ضرور رایا دیگی استمانور والله سنه ده دشمن پلاس کی ور کړی رخو می غواړی زه دا غی لا شنو پریکم لا شنو پریکم لا شنو پریکم شیلا سنا ده غیرت ده پختو هاگه نخدا چه زبر طول عمر پده فخر کوم فخر کوم رجیه مشربی بی اتفش بی ده واده یو کالشو او خان یادو خبر ناخلی سکی خانو آغا دیر سیدی دی او خیر یو نیو رزا بلو خبر ضرور اخلی خدای خبر چې کشره بیبي به په سال کښې وي ای
Thank you.
پلتانے دا لاش رو چکے بابر دے او انسپیکٹر بابر چکم دے کی وی حل تا مجرمان ازاد دیش کر دے دے مانگی جا رازا بچی لگ پکنا رن چھا بچی سلام علیکم بابا وعلیکم السلام بابر بچی بچی ستا دا کامیابین چی خبر شم سره می ډیر خوشاله شي دا تاسو دواګانو برکت دی بچی زلګ منظورو ته ورزم عثمان زیشن چون مبارکی ولا ورکم ډیر ښه ده ریشا نو به دې هغه ماشوم چیرته دی هغه نن په وخت دی چای دی دا نن نه پروت دی نو به دې ما ډاکټر سره خبره کړې ده او ډیر زر به ستا د سترګو علاج وکم ریشا راځه او زه به دې ستا سترګې چې ټیک شي هغه زما لپاره غټه خوشاله ورو Thank you.
دي بابا تاچي د سيدي دان نيولوا سديده مخبره پوجا باندي تو تو دل انسپکٹر بابر زمون مال نيولې دي تا سالم کوټ کنه چې خپل دشمن من دې خخو من مابګا دیو کندي خخې بیا به داسې نه کوم من مابګا من مابګا تیرا دا افسوس خبره ده چې د ظلم زور بازار ګرم دی
ومن تروس الدام عليهم نقلوا تبقى كده چار آتتے من غدير کوشش کو تبت راتون لگه دا هر سوك چه دي وصدير دور عور وكيان او سجد وڑا رامیان خاري شراب تب پولیس بو کمت دم رب بیوت ندا كده مجرمان ومخ كده خبر سر چٹ کی ده پدير افسوس سر داویم چه ده منگ پنشو تماشو کی مصروف تی بابر زمان طول معلومه وو
کوي ما ته څه ګرانه خبره نه ده بیا وردا بابا خو د دې نه بچ شو نو بیا خان خیله نو بیا به هلاکو خان د هغې بندوبست کوي ای لورې ولې بابا راشه بچي بسم الله ده ده ماشوم بلا خیال ساته پا زانگو که میوا چو زمانزول وردم پینزه منتا پاته دی جم برانو دریگی پا ده میز بانده پیپ راته دی تو بتوز که او مالا بپره دی آو ولی خوری دارا تو وایا تا نظر نلگی جوڑو نا خوری زما نظر نلگی هم دا وخلا اللہ دا بچو دا غمو ساتا ندی بخت ورشتا خوری خوری اے خوری زما خیال دی لارا انسپکٹر بابر خبرې کو تو زما قسم لښو تا څه بکواس کې تو تو کې تو هلو هلو بلتا سوک راغلی خونو یا سوالگر راغلی وان او چپ چپ لارا تا ما شوم لسا ورکڑی خونو دی دیر جلن تیمه والا ورک او سوزه دی تا دی سوک لدو بیده تا دی سوک را تاو دلنه مرد دی بل غم دی جالا ولی چه تم ور پسی روانی زکا چه تا دا قانون خیر خواه او منگا دا قانون دشمنان یو دشمنان زکا خود زوی ما چه قانون با وست زبا چلیگی زبا تاسو ٹول جندی پرین ندام Ah!
دیگه دتا به د مرگ سزا زما بابا ورکی سوگون دل ظالمانو دپارا تندر داسبانی ما تندر داسبان بابا بلدر بیده قسم دخو واقعی صافت ده تیختم دیمه تورا ضروریا ده چی تختو بیبی تزمون ده پارا در احمد پر اختا جوڑا شد او تیسو ده هر مظلوم ده اوخ کوئی صاحب او ده هر ظالم ده ظلم جواب سندر خان زما د ستا په ظلم قسمی بابا مونږ د هغه ډېره مقابله وکړه خو هغه بلا زمونږ د قابو نه پاس اقواس بند کا ولې هغه چېرته د آسمان نه راکوشی وی سندر همیشه د آسمان نه راغورځېږي سمندره زه دې جوړ نه پېژندم سمندره تا څنګه هېرولی شم شانوازه تا د لور په وجه ما د دلاور پوره خاندان خاورینې کړی و هغه ایرو کې تانه اسکر وټم پاتې شوې ده دوست ترېنه د انتقام سره لمبه جوړه شوې ده که هر څومره هم لمبې ووی خو د سمندر د چپو په مخ کې یخ شي دا اور نه تندر دی تندر او تندر چې وګرځېږي تو پس سمندر کی اور لگئی خدا سمندر تما پخیٹ کے تا دا تندر پورا خاندان پروتے کتا گوارم نو تا مر وجود او سما غطا پا توفا کی لے گلے شام کیر ارمانو نے پورا شویلی دا ارمان بستا ہچھا نی پورا نیشی او زبستا کبر بندو بس ضرور کو سکا
زاغ الظالم کور کندم چې خپل دشمن په قبر کې ژوندی خخو آغا سکندر چرته ما تاسو ته څو ځلې وویلې چې دا کور خالي کړئ مرد میکه ما تا
تپس کی نقل قم درمتا مربنے کے زما شیرینی مربنے کے زما شیرینی مربنے کے شما د ستی گردی سوی پتنگا لگی لگی گردی دیر دمخ پشما د ستی گردی سوی پتنگا لگی لگی گردی سوی پتنگا لگی لگی گردی سکندر وای او سکندر چې چا پسی شي نو هغه ته صرف قبر پناه ورکوي تا به قبر هم نه نصیب کیږي ځکه چې تندر د هر دښمن دپاره تندر د اسمان دی ۶
مونږ د ژوند دغه یو اسره ده. خدای پوهېږه چې هغه دپاره زما مخې ته رانه شي. بابي زما د دوست سمندر خان دشمنو دیسا مانه بچو ځان په خطرو کې اچولو نه مخکې ته دا سوچ ولې نه کوې که په تاسو شو نو زمونږ به څه کېږي. تا ورور هم د سمندر دپاره ځان وژلو اوس تم د سمندر دپاره قربانۍ ګډورې جوړېږي. دوست دپاره انسان هر څه کوي. مار چلې د چا دوست نه جوړېږي. سمندر خان ستا ورور لم ټک ورکړو او تا لم هم ټک درکړي. یا ساته سکندر که نن نه پس ستا د سمندر خان په درشل خپه کېږه نو زه به تا سره ټولې رشتې ماتې کړم ټولې رشتې. دا څه وایې بابي؟ ته خو د یو سمندر خبره کې زه تا دپاره ټوله دنیا پرېښودی شم. زه رښتیا وایم خان که د سکندر بابي نه وای راغلی نو د سکندر او د تندر به تر منځه فیصله شوې وه. هغه څنګه خبر شو؟ هر څنګه چې خبر شوه خو د هغې په وجه ټول کار خراب شو او هغې سکندر ته دا هم وویل چې ته به آینده د سمندر سره نه میلاوېږي. هغې ته جوړ دا پته نشته چې سمندر د ټولې دنیا نه تاو دی. د دنیا غر کېږي نو د سمندر ته لاسه به غر کېږي. ته پوه شو هلاکو؟ ډېر ښه پوه شوم بابا. ستا په ظلم مې دې قسمي زمام ډېر لوی ارمان دی د بابي سره د میلاوېدو. بیا ورشه او بابي ته زما هم سلام ووایا. تا د پاره د مرګ فرښته په تمیز خبرې کوه. دا ستا اجره نه د سکندر پور دی. د تمیز پردې خو ما د مور په خېټه کې شلولي ولې چې زه د هغه نه سړي زوی یم کم چې د انسانیت اړو خبر نه دی. په ځان کلمه شهادت چپ که بوډی ولې چې نور ژوند دې ختم دی. بس بنده سکندر ته ستا د دې حرکت پته ولګېده نو ژوندی به دې پرېنږدي. زما دې د بابا په ظلم قسمي که سکندر دلته موجود وی نو د هغه به هم دغه حال و چې ستا کېدو والا دی. غلی شه. بابي دا سرور شو دا ظلم چا وکړو؟ د سمندر خان څه وکړه؟ بابي سمندر سکندرا خپل ځان فکر کوه. سکندرا
اس تو سمندر پر چپو کے کے وٹے سونی آگا مارے بات اگر پر اتبار شی تک راکو تب تانا دے دے ظلم حساب ضرور خلم حساب زمان ضروری کو آگا مارنے چیتا خلق پر خبو کی لگوڑے گی سمنگرے سڑی تا پتندی چکوڑ کو بیمی دائی وطا دیم اتڑے بیمی دائی بیمی دائی سمندر تو او تو تا یو رز ما تا ویلیو کہ تندر خان با زما پسر لکه دا تندر را غردی گی با دیر انتظار کو و تندر زما پسر را غزار نشو دکا خو ام دا پخ پل را غم دا پا تندر پسی مگرزا تندر با پخ پل لکه دا مرس تا شرک ترسی خوز دیر بی سبرم شانوازا نزد دشمن مرد تا صبر کن اونه انتقام بے گورما لیوانی شپیده تونم ستا پشانوی او مالی دیر لگوی تا دی خبری پا آوریدو زما عمر آبیا کارا شو خویوم دستی بچی زما پا دی چطر کی گوله یخنکا نستا او نستا من سوال کوا سمندرا دا دنم کولای دا تندر دا ٹوپک پش پی لئی کے نیارا پرتدا نا دنوغ دی دا دکا دما دا ٹوپک پش پی لئی کے دا دنم کولای پرتدا کہ یقین نرازی تو داو گولا نواز خانا آوری دلی جتان و سیت اندر مال بی جراشی نو تا تصویر ورکا ودا کی سما پا پیشن کلو کی نو غلطیو نکی خان دشمنی تا دی خیال نده
خان ته شو. ها نو دا سمندر خان دی. نو بیا وایي دا پلار ستاسو چېرته دی؟ زه درته وایم واپس لاړ شه. واپس لاړ شه ما لاړ به شم نو. Oh,
وڈلی تی مارو دل سون ٹپ را کو پ خود کی یاد زخل یار دل صدا زمانہ کی یاد زخل یار دل صدا زمانہ کی جوان کی وہ بد سڑی بانی بار نہ کہے دکا داغ دوستی دخل مطلب پوری فکر گوا گوا چی سمندر خان خدے ماتا پا گتو را گی نا سکندر نا دا کار بتا نہ کہے اگر زما دا جوان مقصد دے اگر زما دشمن دے اگر بس زوج لما زتو سانو باتا زم خو زم سمندر بچوں دے نہ پریدم آو تو او دا سمندر خان پا خور کی سمندر خان خو زما افلا دے روزی استا افلا زما دشمن دے اگر خو زما ٹھولا کورنے تباہ کرے دا تو خود آغا پا مرک پسی گھر زمان وہ آیا چر تر ایسا پلار دا دروغ دی زمان پلار زورور ضرور دی پچھا ظلم نہ کئی آو دا آغا ظالم سپیرا تم کو سی دی دا آغا دا ظلم داستان نو خود پا ٹول علاقہ کی مشہور دی ما خود تا سر امینہ کرے وا ما تا نن پتاو لگی دا چتا دا یو دا سی ظالم سڑی دوری چاگا دا انسانانو خودسا دا خودم دشمن دے او دا دا سی ظالم سڑی دا لور سرا مینہ ہی چرینی شم کھولے نا تندر خانا زما پلار ہر سچے دے دا زدہ سر مینہ کوم ستا دا پارا پل سرم قربانو لشم Thank you.
لکه د خشاک ځان سره یوسي تندر خو را نغو اوس څه وخت چې راشي نو دا ورته ووایه چې سمندر راغو او هر یو شی ځان سره یوړو
یو شو دا ظلم چا کرے دے سمندر خان وکڑل دا ہر تو سمندر خان وکڑل دا ہر تو سمندر خان وکڑل خانا دا هر څه چا وکړه دا هر چا چې کړی دی انسپکټر صاحب زما د انتقام نه نشي بچې دی سندر خانا ته د قانون په پرچه کې صرف د هغوی نوم ولیکه د پانسۍ تختې ته به زه رسوم د پانسۍ سزا ډېره معمولي ده انسپکټر صاحب او ستا د قانون په کتابونو کې د ظالمانو دپاره سزا نه ده لیکلې هغوی ته به سزا زه په خپلو لاسونو ورکوم ته قانون په خپل لاس کې ماخلا ما ته صرف دا هغه نوم وخایا نه انسپکټر صاحب نه زه تا ته د خپلو دښمنانو نوم هېڅ چلې نشم کولی هغه نه به سزا زه پخپله ورکوم زه به د هغه په سر لکه د تندر را پرېوځم تندر مشتد دار
خانا سدل دائی تا پلٹول لٹول خو زما سی ماتی شلی زما پلٹولو پسی مگر زد سیدی زد خود زان رک حاغ لیوانی ما چی نی دلاری چی پتا لگی نی دا مکان چی پتا لگی ما چی تا تسویلو آغا حیر کن تازستنگ حیرو لشم ما خو خپل زان تا پنم باندلی پلی دی سیدی زما پنم مانی زان لدوکا مور کوا زما مثال داغا بنجر پتی دی چی پاگئی کی صرف دا انتخام خانی کی گی خانی تاز غو سرا کلو نحوم بی خوز بس تا دزلو پروان دنیا کی دخپلی منی یا خولی پشن بادو کوروان کرے دے دوستا دا خاندان دا یو یو کس نا پتا لکھنم
دی کې زما څه قصور دی؟ زه خو پخپله د خپل کار ظلمونو نه څنګه راغلی ما؟ پرېږده زما لاره. تا بخواس بند کا، تا په وجه خو به زه ستا پلار ته رسم. نه ودرېږه ځوان سړی چې جینې ته لاس واچوي نو ډېر بېغیرته ښکاري. دا چې د کوم بېغیرته لور ده، دا هغه بېغیرته له انتقام اخیستو دپاره د بېغیرتۍ کار به کوې. نه، د انتقام دپاره خپل غیرت د بېغیرتۍ په پنجره کې مه ګېروه، ځکه چې دا د پښتون شان نه دی. او د پښتون شان انتقام اخیستل دي، او د انتقام په لار کې جایز او ناجایز نشته. زما په موجودګۍ کې دا جینۍ سره دې ځم نشي بوتلې. او که په ځان دې باري نو بیا را مخکې شه. او نو بیا زم ګورم دا مانه ته څنګه آزادې. دشمنانو په ټولۍ کې شمارو، زما ټول دشمنان زما په پنج کې دي. خو یو دینه بهار دی چې نوم یې بابر دی. سترګې په مزه مزه کلاو کا. زه تام وینم او دا هر څه وینم، زما سترګې جوړې شوې. بابره مبارک شو، ستا د خلې سترګې ټیک شوې. زه بې دی ¡Gracias!
زمان سره چې د سل زیری راوړي نا وچیږي ولې ډېر خوشاله يم تبې دې چې ستا سترګې جوړې شوې او ته په ماته ګورې رښتیا بابره دا خوشحالي به زه ستاسو په غم بدله کړم څوک یې ته بدماشه دا زړه دې راله یخ کو چې بدماش دې راته ووی بجوان کی را دا پڑو میزل چا بدماش ہوئے بدماش ہوئے ایک ایوہ چی بابا لا دی بوزا نام ملنگیا نام سمندر دا هر سړی په اوګه ټوپک نه چلی نه سمندر خان نه زما مطلب دا بالکل نه زما مطلب دا چې نن نه پس ما خپل ښی لاس وکړم او بیا زه خو د هر هغه سړی دوست یم کوم چې سکندر دشمن تم د سکندر دشمن یې نو بیا واچوه پنجه چې شل شي ستا په زړه کې زما د لیدو خراته کغورو ګوره زما نوم سمندر دی سمندر او که ته سمندر یې نو زه هغه لامبوزن یمه چې د سمندر سینه په خپلو لاسونو باندې شلوما خو ځان غاړې ته رسوما خو د سمندر چپې چې د چا په سر واوړي نو بیا هغه د سر اوچتولو جرت نشي کولی ځکه چې ستا د مرګ کرښې زما په لاس کې دي زه د مرګ نه یېرېږم سمندره ځکه چې د ماشوموالي نه زه د مرګ په زانګو کې زانګم او د هغې زانګو ټال نن په تا وشلېدو او د سمندر د ظلم په هغه بټی کې را پرېوتې چېرته چې د انسان هډوکي هم فریاد کوي نن به زه تا ته داسې صدا درکوم ستا په سوچ کې بم دوي زما لوري لور
تا تخفلار ویلو باندی مالا شرم رازی ریگا چیز دیو کافر پا کور کی پیدا شیوی تیس تالور نوی تالور نوی تالور نوی تا تا دم را افسوس دی نو بیا باز تا سرا دیو دشمن سلوک کون و اول بند تندر تا دستر کو مخی پا گبر کی دونده خخو واچوی پا گبر کی Thank you.
هاغا يو خمي جوندي خاخكو خستو ويا جتا سر كما كتو كم سمندرا دبا تا تقري تقري كم تقري تقري هلا جمانا جوندي بات پشے کلم پتا تم مصیبت راغے ردا آیات یاد ساتا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین Oh,
ځوانو پورې کړي اور به دې خیر په ځوانو پورې کړي اور به دې خیر په ځوانو پورې کړي تا پس مې ارسلي ګرځي سوی پتنګا لګي لګي ګرځي سوی پتنګا لګي لګي ګرځي